نو مینا دا اللہ مینا دا اللہ دا رسول زان کی پیدا کڑا اے مسلم رور دا شیطان زان جدا کڑا اے مسلم رور دا شیطان زان جدا کڑا مینا دا اللہ او دا رسول زان کی پیدا کڑا اے مسلم رور دا شیطان زان جدا کڑا اے مسلم رور دا شیطان زان جدا اکلام یا گل نصیحت درتا کوم چې ګنا م کوام مزا په شیطان پسیت دا ناروا م کوام گل نصیحت درتا کوم چې ګنا م کوا مزا په شیطان پسیت دا ناروا م کوا نو واړ احکامات واڑا احکامات دا دین پخ کلی شان داکڑا اے مسلم رور دا شیطان نزان جداکڑا اے مسلم رور دا شیطان نزان جداکڑا مینا دا اللہ او دا رسول زان کی پیداکڑا اے مسلم رور دا شیطان نزان جداکڑا اے مسلم رور دا شیطان نزان جداکڑا یا غواړ چې له حضرت گلزار شي ځان خبر کړم ځان د شریعت د اوامرو بهر ور کړم یا غواړ چې له حضرت گلزار شي ځان خبر کړه ځان د شریعت د اوامرو بهر ور کړه نو خو په صدق دل پس دقی دل باندی اللہ رسول رضا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا مینا دا اللہ مینا دا اللہ او دا رسول زان کی پیدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا اے مسلم رور اور د شیطان نزان جدا کلام او هم د انسانانو د حقونو کو خیال تو دا سکړه شکر ناتل د پاک رب ذل جلال تو یا هم د انسانانو د حقوق کو خیال تو دا سکړه شکر ناتل د پاک رب ذل جلال تو نو پورته په دنیا پورت پا دنیا کی دا اسلام دا نم صدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا مینا دا اللہ مینا دا اللہ او دا رسول زان کی پیدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا رز دا آخرت کی بہر زے نفسی نفسی وی فضل دا اللہ چشینو حل تب اخلاسی وی رز دا آخرت کی بہر زے نفسی نفسی وی فضل دا اللہ چشینو حل تب اخلاسی وی نو مازے با جانا مازے با جانان دا محمد دا درگاہ داکلا مازے با جانان دا محمد دا درگاہ داکلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا مینا دا اللہ مینا دا اللہ او دا رسول زان کی پیدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا اے مسلم رور دا شیطان نزان جدا کلا